संडे बसता लिफाफा जोड़ो ठीक है ना कदर दी डॉक्यूमेंट दशा तरफ का निकल टोल वाले बदियों में प्रिंट की जो लिफाफे अपन कागज ही जुदा नारे बने प्रिंट टोल लिफाफे में की इनमें अब सराल हम दल तड़िली वीडियो सुबह के चाहते हैं ज़्यादा लेकर आएंगे सही है एड्रेस सुबह का او ریٹرن ایڈریس تکم طرف چې دا راځي مطلب سینډر ایڈریس ته دا کم دا زو دا غلی کم دی بابا دا د یکا ستاله نه شي واپس کول تر راځي مومنت مطلب دا ته اپ ٹھیک شو بیا راځو د تدم سره په پریو ده نه دی بابا دا نه خبره دی باندې کوم کلیپ ودل تر راځي دی بابا سایزونه مختلف سایزونه دی ودل تدم سره دا کم چې دا 10 نمبر سایز دی عام چې کومې بازار کې دا نه دی بابا ملي ٹھیک شو دین علاوه دا سرٹیفیکیٹس کا پر چکم دین یو ایس لیٹر ہے یو ایس لی قلم تلا کر دی صحیح ہے تو دا دس نمبر صحیح ہے بیا رازو فونٹ تھا فونٹ چ دین زم سرا تا ڈیلیوری اور دا ریٹرن ایڈریس اور ہم چہرا سائز لی کرو آو بول ڈیٹا لے کو ہرا پیک دے گور والا صحیح ہے دل تو زم سرا کو دے گرین کلر اور دا ریٹرن ہے ترا دم دل تا نا بول کو اور ترا دم سائز دا میٹی کو کچھ دا بلو کلر را دے ٹھیک ओके बियारा जी اس پر ڈائریکٹ پرنٹ ہو لے ہوں شو تو پرنٹ زمو سر مثال پتور پر ریٹن کی نہیں نو ہوں گے ٹو ڈاکومنٹ کو اب زمو سر راجی فیڈ فیڈ چے دی دا پرنٹنگ اپشن دی چیارہ تو دلی پاپو پسند کی مثال پتور پرنٹنگ بدا سر راجی نے پر راجی لینڈسکیپ تو لینڈسکیپ کیو لیفٹ طرف تے یو سنٹر تے یو رائٹ طرف تے دا شان پر پورٹریٹ کی لیفٹ طرف سنٹر اور رائٹ نارمل زمو سر دا دوم نمبر اپشن سلیکٹ کی کتر لو گوڑے دا بدلو بیا ذرا اعظم ایڈ ٹو ڈاکومنٹ ہوا ٹھیک شو اپلائی شیو کو دل تک کرے تو نہ پتہ نہیں جو دے سب پر گرافک سمجھ لے ٹھیک شو دل ترا رہا ہوں سر ریٹرن ایڈریس او دا ہوں سر رائے ڈیلیوری ایڈریس دے نے وہ سمجھ تا کلر دو سٹائل بتا ہوں ٹھیک شو بیا راجی دم سر پمیل اس کی لیبل وہ لیبل اس پر جوڑو والا ہوں دے ایڈریس دا بارہ تھوڑی ہوئی لیبل پرنٹ پایو کاغذ میں ڈیری لیبل ہے پرنٹ کی اگر کٹ کی دیا رہا بھائی بابو وہاں لگی مثال پتو ہو جائے مجھے رہا تھا وہ گرانا تھا شہر یو دب پارا زدہ شانتی لے بابا جو ہوگا وہ دا دی اور دی دبا سے بخیر دے ورکوٹ ہوں لیبل لگو میں وہ کٹ سمو پہ لگو میں لیبل سے برا شما تا دا وہی چی دا کم ایڈریس کے تا ریٹرن ایڈریس لیبل جوڑے کنا نا ڈیلی ہوئی ٹھیک دا اور دل تا دا سارا مختلف آپشن جی نارمل دا ایک بٹو دو وغیرہ دا سلیکٹ صحیح دا زو سلیکٹ کو مدد تکیے خواب شن پکے دونا 30 پر پیج پیو پیج کی 30 لیول اپنی کی ٹھیک شو نوی لیول پل جوڑا ہوگا اس پل لیول اپنی ہوگا دی سیٹنگ کو لکھ دیتے ہیں ٹاپ مارجن سائیڈ و ورٹیکل مختلف سیٹنگ دے دی وہ دادا مخ کینے ڈیفالٹ بھی کڑے دی صحیح دا زو بس ہو کم اے 30 پر پیج اس بکم اوکے بکم ہو دیتا برا شن نیو ڈاکومنٹ دیتا برا بچی دا ڈاکومنٹ یا دارک میں کو لکھ نیو ڈاکومنٹ ترا کیا پیو پیج کی 30 را لے نگور دل تزا بے نکلے کھا ماشی یارا مثال بطور دا دبل کس کرے کھا ماشی دا دری دے یو کس یو محل بیشو دیا دا شان دبل زے دبل زے یا دری وانا ہر یو دا جدا ہم ساتھ رے کھا ماشی نگو دا دا سپرنٹ کھا ماشی اور دا رسیٹنگ شے دی پٹیبل کے ہاں آٹومیٹک سیٹنگ دی پٹیبل کے صحیح ہے
نو دا لیبل به زه هر یو د د 30 کسانو پکې د دې کې اډریس ورکول شي دا به پرنٹ کما دا به راځم په دې باندې دا پاسه ده په ګوند وغیرہ باندې نه لګي صحیح ده نو دا زموږ سره څه کو لیبل بیا راځي میل مارک میل مارک وی یو ډاکومنٹ ډیرو کسانو ته باندې پرنٹ کول او لیګل مثال په تور زما یو ډاکومنٹ څنګه خلک کوم نمبر وغیرہ یاد راځي زه ما چې یو دا ډیرو کسانو ته ولیکم مېلینګ ستاره ما سٹارټ مېل مارک زر دې دې نه هم سټینګ کولې شم چې بیا سلیکټ ریسپشن ایډیټ ریسپشن دې هاي ډایټ وغیرہ مختلف څه نه کولې کوم او زر اعظم دنده کې سټیپ بای سټیپ سټیپ بای سټیپ هم کولې شم اوس چې تا کوم اسانی نه طریقه دا سټیپ سټوډیو شانتي دا او دا سټیپ بای سټیپ دا کار یو کوي خو دلته په شپږو سټیپو کې به کې دلته په ډایرکټ کمی نه کوي سټیپ بای سټیپ تر نه اواز کنه تاسو کې چې ډاکومنټ تاسو شي دي لیټر دی ایمیل دی ملاب ته لیبل دی څه شي دیکھی بتا سلیکشنوں کی بیا بسے ہوئے سٹارٹنگ ڈاکومنٹ صحیح تھا بیا وہی چھ ہاؤ ڈو یو وانٹ ٹو سیٹ اپ یور لیٹر مطلب تو دا لیٹر سنگ واڑے یوز دا کرنٹ ڈاکومنٹ دا ڈاکومنٹ استعمال ہے سٹارٹ فرام ٹیمپلیٹ ٹیمپلیٹ کی دا مائیکروسافٹ اپ اسپل فائل میں صحیح تھا ایک سی وی جو دا ہر یوز اسپل یوز تھا اور سٹارٹ فرام ایگزسٹنگ ڈاکومنٹس تھا سربل جو فائل سیو دے وہ بنوا خدا فائل بتا دوں چې دا سپیډ دا کم چې تا جوړ کړی دا بل سپیډ اوکے کا زو ته دلته بل سره کوم مثال په تور مو دا سره کو دای هغه فائل دا صحیح اوس کرن دا دی واپس ګوره دا کرن اپشن دا یو لیک کرن دا کوم اوس دا دی بیا په ډول غواړی سٹارټ فرام ایگزیسټنگ دا دی بیا دوم سره راځي سلیکټر ریسپشن ریسپشن چاته چې لګل غواړی دا وی یو لیست ته ما سلیکټر ٹھیک شو یوز ان ایگزیسټنگ لیست استاد سره زول لیست کی براوز کا ڈاکومنٹس کے نماز سر آدھل تا پا ڈیٹا سورسز کے پراتے جی ماں سلوک دن دل اسٹوئی کو گئی ٹھیک شو سلیکٹ پرام اوٹلوک کانٹیکس اوٹلوک کی ہوتا ہے سافٹ ویئر جی بائی کے سنگ موبائل کے خلق کانٹیکس سے ہوگی دا شان دے اوٹلوک کی ہم کانٹیکس سی اور بل دا جی ٹائپ انی ویلس نہ ویلس ٹو ہوگا نہ ویلس پر تا جو کم تری سو دا تو ہم نو بابی استعمال جو کو خیر کریئر تا بدل ترا شما تل تستانا مختلف اسی جو میں تا پوچھ گئی کہ بھئی دا رکھے جی لیٹر دے فرسٹ نیم لاسٹ نیم کمپنی دا وخت دی دا ٹول سیزن دی بریگی جے کو کنٹری ہوم ورک فون ای میل ایڈریس او شو نی انٹرنیشنل بیا نی ویل ٹری نی ویل ٹری نی ویل ٹری راجی وا دا یو وسکی کلا تا او کی او دلتا بس تا سرور اپ کزے کی دسی او شی تو ری نو ورک تا سے تو سرور نہ کلا ما سرا ال ڈی بل شتا نزو با یوز ان ایگزسٹنگ بو ما براوز پکا دا دنے وی لیسٹ دا گروہ دے کلا ڈاکومنٹس تراش تے تے ڈیٹا سورس کی دا براتی نما سارا شو لیسٹ مائی لیسٹ اوپن کما تا موسو کی حساب سره بلیس کرو کسان گرو دری کسان ٹھیک شو دین ہے دے کے سٹارٹنگ وغیرہ فلٹر سا کولی کی اپ پرابلم کی تھی کسان سا کسان تو جنا وہ اب تے دے جنا صحیح ہے انچک پر کم ختم ہوئی ما اوکے گو نو گورا ایگزسٹنگ ما سلیکٹ گورا ایڈیٹ ریسپشن لسٹ یا سلیکٹ ا ڈیپینڈ بل لسٹ ا دری ا سلیکٹ کی بیا راځي رائٹ یور لیٹر صحیح ده هغه ورې رائٹ یور لیٹر کې دا اډریس بلاک کې ګریټینګ لائن دی ورته مختلف سیزن دی رائٹ یور لیٹر اډریس بلاک کرا صحیح ده دي کې مختلف سٹایل دي چې کوم ستا بګاری هغه ورته زو تا ویم چې یا صرف نوم دې سړي راولا شهاب شعبول مختلف دي نه ټول شو یا پوسټل اډریس وسه ښه دراوه انکلود کوم انکلود کوم څه څه نو وړي کنٹری ریجن وسر راولا مرا والا کڈے پرنٹ ٹی وی آر والا کڈے پرنٹ مرا والا دا اپشن دی کپنے نو مو بغیر والا ٹھیک شو دل تم تا تر مون اسی جو ردا ون نمبر کس دادا ردی نا ٹو نمبر دادی دا تری نمبر دادی ٹھیک شو اوز نظر آشا مدا بس کم اوکے بس کم دے وقت دا ما تخکار نہیں کسی دی ہائی لائٹ کا ہائی لائٹ کی دی جنہا ہائی لائٹ کی یہ ایڈریس بلاک دی جنہا ہم ترا بسی کی تا دے نمبر جی دی لائن دی جنہا نمبر جی او دا دی جنہا نمبر جی مختلف خبر دیکھیے ضرورت دا بجوتا جی کلا کی
उस पर आज सब होंगे प्रीव्यू रिजल्ट्स और द प्रीव्यू योर लेटर्स ये हो सकते प्रीव्यू रिजल्ट्स या प्रीव्यू योर लेटर ठीक है दादा हम सर को बोला वन नंबर रिसेप्शन देगा द टू दे द थ्री सुमरा कसान ये टूल भाई नो दे देना बस तो प्रिंट अप वाली ही तो द फाइल सेव तो कल तो वाले ले गए सही है एक्सक्लूड दिस दायोत इतना रिकॉर्ड मारे दे रिकॉर्ड हम देखे सही है नो दे देना कि दिया बदल तरह शुद्ध कंप्लीट तमार लोग अच्छा स्टेप हो पावर आता है वो इसको तो प्रिंट वाले जो सुमर से रसायन इस तरह का टूल पर इतना बस उसी प्रिंट प्रिंटर बहुत हो गई अब ना कोई खलक दासी एडिट इंडिविजुअल मतलब दा है कि बल यो फाइल पुलाव का कि पहले कि हर यो जान रहा पुलाव कि तो भाई के रहा सके को वो रहा तो मेरा क्लिक को हो गया मेरे को ताता तो जुदा फाइल करा पुलाव को वो रहा था पर मेल मर्ज की नहीं नहीं तो मेल मर्ज ऑप्शन नहीं सही के आप चला के रहा हूं पर मेल मर्ज की नहीं ना रे नो होता था देखो डबल फाइल दे और ना ब्रेन मैं कहता कि जुदा जुदा सेट है और वाले का वाले की ना कि जरूरत नहीं था तो समझ सा का मेन मार्क नहीं था तो करंट क्यों बोल रहा था तो सा करंट सही था हम सा पेन स्मार सही है अदर देव ऑप्शन दिस सेंड ईमेल मैसेज था ईमेल हमको लिखे ईमेल तो दे जाता ना कि अल तो आईडी नाम को लिखे अल तो फाइल सारी अटैच की और सेंड की ठीक है ना हम सा रखो मेलिंग